السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم شتنا كردت شي وشزة مستحزاوي دا شجنا مرزية ختمة سي دا غير تيمبراسي بيا هم دا مرزي بي يعني دا وشزي تلوشتي عادت تيرسي عادت تلوشتي وقت تيرسي نو بيا دا دي هاغ مرزي بي نو دا بحر مازتا استنجاوي هم محترمة فقهي كرام واي واي اغا مستحزا شزة پر دې باندې استنجانه د لازم د حل مازه د پاره دا کې بولی وکولې یا غټي بولی وکولې بیا دې نو استنجاوي دا کې یو ښځه ضرورت ځای ته نسي ولاړه او هغه مریضي ښکاره کیږي. دا مریضي خو نو موږ بار بار تفصیل درته کړی دی چې د ښځې هغه خپل عادت څخه چې هي خواته مریضي راځي هغه نو اضافه مرض دی. دا به هر لمانځه ته اودس کوي که ډېره وه او که ډېره نه وه، مثلا په ورځ کې یو وار یو وار پیدا کېدل، خو بیا لمانځه ته اودس نه دی په کار. نو سهار ښځې اودس وکړي تر ماښامه نه ورښکاره کېدله، هېڅ مشکل نشته. نو دا که ماپښین ورښکاره شو په هغو اوبو اودس ماتېږي. په تواهندیه جلد اول صفحه 49 الفصل اسم الاستنجاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.